د بهر ملکونو نه خو جی ماته چې کوم دی د امریکا نه نیچرل هسټري میوزیم چې په ورلډ رینکینګ کې 1 نمبر باندې دی هغه ځای نه ماته آفر راغلی دی چې 6 منت لپاره دلته کې راشه تھرو ایچ ای سی تاسو سپانسر کړي زه تا هلته کې تاسو ریسیو کوم د هغې نه علاوه چې کوم برازیل ملک دی نو د هغې پروفیسرز وایي چې موږ تا سره انډایرکټلی کولیبوریشن کول غواړو چې لکه مونږ ته انوایټ کې دلته درشو یا داسې چې لکه مونږ یو جاینټ پراجیکټ ولیکو او کار پې وکړلی شو د هغې نه علاوه ترکي پروفیسران دي داسې هغې ویل غواړي چې لکه مونږ ریسرچ وکړو په دې علاقه باندې مونږ ته انویټیشن راکړلی شي نو هغې لکه کولیبوریشن غواړي خو چې کوم ماته فزیکل مطلب داسې کولیبوریشن راغلی چې هغې زه انوایټ کړی یم نو هغې کې مونږ سره یو ایس ای دی او چیک ریپبلیک والا هم داسې ویلي دي چې لکه مونږ تاسو سره په دې سکارپین باندې کار کول غواړو خو ډایرکټلی استعمال چې کوم دی چا راته ویلي دي هغه مونږ سره یو ایس ای ویلي دي او 6 منت دپاره په پاکستان کې ما سره بیا اوسه پورې خو چا داسې کنټیکټ نه دی کړی خو د خیبر پښتونخوا چې کوم دی وزیر ساینس اینډ ټیکنالوجي ضیاء الله خان بنګش صاحب هغې ما ته پرون کال کړی چې زه به تاسو سره ملاقات کوم او په دې باندې به یو بریف ډسکشن کوو نو امید لرم د الله پاکه او د خپل حکومت چې ان شاء الله دی به ما سپورټ کی او د ینګ جنریشن لپاره به ما یو مثال جوړ کړی شي چې په پاکستان کې په پښتونخوا کې هم تعلیم او ریسرچ لا خلک فوکس ورکوي او حکومت هم غواړي چې دا قسمه خلک مخکې لاړ شي د نوجوانانو لپاره زما دا پیغام دی چې خپل کم ټایم دی دا په صحیح شیانو باندې یوټیلایز کوي په پاکستان کې بیا سپیشلی په پښتنو کې ډیر زیات ټیلنټ دی خو هغه داسې ټیلنټ دی چې هغه پټ دی د غربت د لاسه یو شاعر وایي چې منم څه ناسه صلاحیت به راکې وي منم چې څه ناسه صلاحیت به راکې وي خدا سپیره غربت زما د هر صفت قاتل دی پاکستان کې په پښتونخوا کې هر قسمه ټیلنټ شته خو دا خلک چې کوم دی ډیر زیات غربت والی دي کرایسز والی دي ټیرریزم والی دي د هغې نه علاوه چې کوم دی مختلف فلډز والی دي ارتکویکس والی دي لکه مختلف ډیزاسټر نه تیر شوي دي او انتهایی غریب دي نو ګورنمنټ ته پکار ده چې ریسرچ او ایجوکیشن کې ډیر زیات انټرسټ واخلي او د ګورنمنټ نه مې دا خواست دی چې مونږه فیسیلیټیټ کړي مونږ ته ریسرچ سنټرز جوړ کړي مونږ ته چې کوم دی ریسرچ اکوپمنټس راکړي او مونږ چې کوم دی خلکو ته راولي او ډسپلی کړي په انټرنیشنل سطح نیشنل سطح او سیمینارز ارینج کړي په ایجوکیشن ریلیټډ او ریسرچ ریلیټډ چې نوجوان کم کل چې دا د پبجي گیمونو نه دا چې کوم دی مونږ سره د سوشل میډیا غلط استعمال نه د هغې نه علاوه چې کوم دی مونږ سره د ټیک ټاک وغیره نه ووړي او ریل سینس کې ایز ا هیومټیرین او مسلمانان پښتنو ځان پریزنټ کړي ټولې دنیا ته چې او پاکستان کې هم خلک ریسرچ خوښوي او نوجوانانو ته بیا دغه ویم او ګورنمنټ دواړو ته ویم چې دا د یوازې کس کار نه دی دواړو ته پکار دی چې دواړه د یو بل سره مرسته وکړي خصوصي ګورنمنټ ته ځکه چې د ګورنمنټ سپورټ نی جابز نی ریسرچ سنټرز نی مونږ یوټیلایزیشن نی نو خامخا سټوډنټ به ځي څوک به آیس کی څوک به چرس کی څوک به پوډرز کی او غلط شینو سایډ ته به ډایورټ کیږي نو د دک کې هم که وګورئ نو پکار د ګورنمنټ ته چې خپله ذمهواري وپیژني او مونږ فیسیلیټیټ کړی شي मैं साहबजादा मोहम्मद जवाद PhD स्कॉलर आज मैं ज़िया साहब बंगश साहब के और जो सेक्रेटरी साहब हैं उनका बेहद शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे निकाला मतलब ढूंढा मुझे रिसर्च के लिहाज से और मुझे फैसिलिटेट किया ताकि मेरी रिसर्च जो है वो आगे जा सके।